دوستانو دا ډیره زیاته افسوسناکه واقع ده. د دغه کس ورور دا خبرې کوي، د دې له خولې نه مکمله بیان اورو. د ده ورور یورپ ته تللی، خو په بیلاروس کې د بیلاروس په ځنګلاتو کې څه ورسره سوي دي او دوی د خپل ورور بیا سره کوم ته پاکستان ته خپل ملک ته راوړی، په څه تکلیفونو باندې څه تکلیفونه ورته پېښ سوي دي. او هغه خلک کوم چې بهر ته تلل غواړي یورپ ملکونو ته، د هغو لپاره په دا ویډیو کې ډېر زبردست میسیج دی. نو دغه ډیره زیاته افسوسناکه واقع ده. د دوی د ورور له خولې نه اورو چې د دوی ورور باندې کومې سختې تېرې سوي دي او د ده لپاره یې څه کړي دي. نو راځئ ملګرو دا ویډیو پر راسره وګورئ. د یورپ په ځنګلاتو کې ډېر شي پښتنو لاشونه پراته دي. د بیلاروس په ځنګلاتو کې د ډېر شو پښتنو لاشونه ځکه پراته دي چې د هغه سره په سوشل میډیا رابطه کېږي. تا خو خپل راوړ، خو زمونږ د هغې خو میاشتې وشوې پرتې دي، نو څنګه به یې راوړو؟ د بیلاروس ته تللی دی. د بیلاروس ځنګلې چې کومې دي دا ډېرې اوږدې دي. دا خلک ځي په غلا باندې او خلک هغې ورته شنه باغونه ښي چې بس داسې به ووړې او اسان کار دی. دا اسان کار نه دی. ته به درې ورځې شپږ ورځې به پکې مزلې کې، نارې به تېرې، تندې به تېرې. نو دی د ډېر زیات د ټینشن د وجې چې دی نو دی هم خراب شوی دی چې په هغه ځنګلو کې دی پاتې شوی دی. او دا د افغانستان یو ایجنټ دی. نو انشاءالله د دې غم نه پس به بیا هغه ایجنټ موږ راغواړو او هغه قدر دی، یعنې هغه سره به خپله مطالبه خپلې خبرې وکړو. د مورې څه حالت چې خلکو ټیک ټاک یې جوړې کړي، یو پاکه جوړې رایستي او هغې ښکلې بلډینګونو سره تصویران وباسي او دا خلک لیوني شي چې کنې دا خو هغه د فلم او د ډول څورنه هغه پاټ ورته جوړ کړي که نه. او تاسو دې څنګه راوړ که نه؟ ځکه چې ما اورېدل دی چې هلته څوک پراته خو ټول عمر تېرېږي، خو د راوړو بندوبست ځي ځکه چې لیګل ډاکومنټیشن نه وي. تاسو څنګه راوړ؟ دا باران به پې ورېږي، واورې به پې ورېږي، په چکړو کې به ګرځي، د اوبو ښکلې سني. یقین وساته چې چېرته به متیازې د ځناورو د هر څه چې پکې کړي، که چېرته اوبه میلاو شي هغه به څکي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مستقل زه به دې خاوره ګرځم. زه کوشش مې دی چې د دې پښتنو دپاره داسې یو اویرنس راشي چې زمونږ کې یو تبدیلي راشي، بدلون راشي، زمونږ مایند سیټ چې دی هغه چینج شي. زه دلته ولاړ یم په صوابۍ کې یا روسین کې. ما سوشل میډیا باندې یو واقعه ولیده، زه په خپله ډېر خفه کړم. یو 33 یا 34 کالو یو نوجوان چې دی هغه یورپ ته تللی دی، په سختو لارو تللی دی. چا ورته یو ښکلی مستقبل ښودلی دپاره د دې چې یو 2 لکه روپۍ ترې وومه یا د یو 15 لکه روپۍ وګټم، خیر دی کو دې تباه شي. خو ده ته دنیا ښیمه چې ستا به ژوند جوړېږي، ته به مزې کوې، نو ته لاړ شه 10 لکه روپۍ راکړه، زه دې لېږم. بهرحال پیسې خو یې ترې ښه ډېرې ګټل دي، خو کس یې لېږل دی او کس هغې سختو د وجې نه ژوند بایلل دی او جنازه یې شوی ده، ښخ شوی دی. خبرې کومه چې د دوی سره د ټول ناول خو ستاسو د ټولو سره زه تعزیت کوم. جي الله دې وبخښه شبرجان صاحب، ستاسو شبرجان بنون صاحب، تاسو په راتګ باندې موږ تاسو ته په خیرالي وایو. تاسو ډېر د لرې نه راغلي، الله هم قدر وکړه. ډېره مننه. یقت به ستا په دې اواز کې هم درد دی، ستاسو په دې مخونو کې هم درد دی او یقینا د خفګان خبر هم ده. زه خفه یم، ما لیدلی دی، تاسو به ډېر خفه یې، ستاسو رشته دارو. تاسو دا قیصه لږ زموږ کتونکو ته وکړئ. نو زه به درته دا ووایم چې دا ماشوم او چونکې دا خو واړه چې کوم دي خو چا سره سلا مشوره نه کي. زه خپله په یورپ کې پاتې کېږم، لیاقت نوم دی، لیاقت وصال، او زما چې کوم دی نو شپږ وروڼه نور دي دلته کاروبارونه کي. نو د مو خو خپله زه خپله انګلینډ کې ژوند کوم، هلته پاتې کېږم. نو ده خو لکه نه ما سره سلا کړې ده، نه زموږ خبره مني که موږ چاته ووایو چې یاره تاسو مه راځئ په دې لارو، دا غلطې لارې دي. نو ده ځان له دا لار چوز کړې ده چې دی د بیلاروس ته تللی دی. د بیلاروس ځنګلې چې کومې دي دا ډېرې اوږدې دي. دا خلک ځي په غلا باندې او خلک هغې ورته شنه باغونه ښي چې بس داسې به ووړې او اسان کار دی. دا اسان کار نه دی. ته به درې ورځې شپږ ورځې به پکې مزلې کې، نارې به تېرې، تندې به تېرې. هلته کې پکې بلا خلک په دې ځنګلو کې پراته دي. یقین وساته کوڅو کې هم دروړلي. نو زه صرف ستاسو په دې دغه باندې د خلکو ته یو اویرنس کوم چې پلیز خپل ماشومان په دې لارو مه لېږئ. دا راته ووایه دی چې تو نوم دلته به د چا دا سبز باغونه خو ولې که نه، د دې ځای نه به چا لېږلي که نه؟ بالکل دا به همداسې خامخا به د چا سره دغه کړي. ایجنټان خو دا ټول ملک ډک دی. بدقسمتي زموږ دا ده چې نو ګورنمنټ د هغې خلاف څه اکشن هلي
چې څوک داسې قسمه دغه کی لکه بلاروس ته چې دی تللی خو په ویزه تللی چې به ورته ویزه لګولي که نه دنه به پنډ پیسې اخیستي که نه نو ما په خیال پته نه لګي چې دنه 20-25 لک روپۍ اخیستي حالانکې دا ډېره بېوقوفتیا ده چې تاسو د بلاروس په ویزه باندې دونه پیسې ورکوئ دا یقین وساتئ چې دا تاسو ته په 1,00,000 روپۍ هم لګي چې لکه څوک هسې ځي صحیح ده او تاسو دې څنګه راوړ که نه ځکه چې ما اورېدلې چې هلته څوک پراته خو ټول عمر تېرېږي خو د راوړو بندوبست ځي ځکه چې لیګل ډاکومنټیشن نه وي تاسو څنګه راوړ څنګه چې تا تپوس وکړو بشیر جان صاحب دا یو ډېر اهم سوال دی اصل کې مسله دا ده چې ته کله هلته کې لاړ شي دا خو ټول په غلا باندې ځي د دې نه پاسپورټ واخیستی شي چې پاسپورټ یې واخیستی شي نو دا بېنومه شو ان لیګل شو چې کاغذونه ورسره ني پاسپورټ ورسره ني نو ته به څنګه په یو ملت ته چې بارډر کراس کې نو ته چې پردي کور ته وړې نه د کور مالک به تا پرېږدي یو مثال خبره کومه نو دې کې مرګ دی بل بارډر کراس کول د بل ملک ته وړېدل دا مرګ دی خالص مرګ دی د خپل ماشومانو ته بیا یو ریکویسټ کوم چې په دې لارو مه ځئ تاسو ته به لږ معلومات ډېر وي که نه لږ دوی ته ووایه چې په اللیګل طریقه خلک ځي نو کمې کمې سختۍ ني د هغې سختۍ دا دي که نه چې د ټول نه لومبنۍ خو دا دی چې د سره به هر انسان دوکه کي د ده به چې کوم دی د ناستې پاستې ځای ني دی به کله چې کوم دی نو په ځنګلو کې جامو به پته نه لګي د خارخ به پې لګېدلي 200 کسان په یو ځای باندې دا باران به پې ورېږي واورې به پې ورېږي په چکړو کې به ګرځي د اوبو ښکلوي سني یقین وساته چې چېرته به متیازې د زناورو د هر څه چې پکې کړي که چېرته اوبه میلاو شي هغه بس کې د خوراک تا سره څه نشته ته به ګرځې څنګه ده لکه چې د 80 کیلومتره ځې دا به ځان سره څنګه وړې زه یو عام سوال دی صحیح ده ستاسو فرض که د UK یا د یورپ نیشنالټي نه وی نو دې بیا راوړلو څه بندوبست نه و که نه زه چې ته خبره وکړم نو دا بیا اندازتا ناممکنه وه دا د الله فضل و چې زما سره خو یورپین نیشنل دی ما ته هغه مرګ ته تګ څه مسله نه ده خو دا خبره ما ته صرف پته لګېدلې وه دا ما ډېره پټه ساتلې وه دې کې صرف زما شپږ واړه وروڼه دي موږ ورونه یو شپږ واړه وروڼه چې کوم دی نو ما سره بلکل اوږه په اوږه ولاړو هغې ما ته وي چې دوی په هره طریقه یو په هر څو پیسو یې په هر رنګه پې لګي دی به روچتو که چېرې ما سره د هغې مرسته نه وي د دې روچتول بلکل ناممکن و د مورې څه حالت د مورې حالت دا دی که نه چې تر نننۍ ورځې تر کومې ورځې په پرونۍ ورځې پورې دا موږ ناخبره ساتلې وه موږ دا یو خپل ورونو کې لکه زموږ خپله مورکۍ چې کوم ده موږ نه ده خبر کړی پټ هم ساتلې ده موږ به د شپې ټوله شپه چې کوم دی نو وروڼو خپلو کې چې یاره نن دا ډاکومنټ پکار دی نن دا پکار دی دا وله جوړ که دونه پیسې ما پسې دلته راولېږه دا وکړه دا وکړه دا ناممکنه خبرې دي بیا هم درته وایم چې خپل بچي به دې لارو مه پرېږدي ښه تاسو به څه وایئ جي دا جي زموږ د تره زوی و او دا یو قسم لار ورته چې غلطه دته ښودلې شوې ده نو د هغې موږ مخنیوي کوو د دې مخنیوي موږ دا یو میسج خورو چې دا څومره ینګ هلکان دي چې دا BA او MA دا تعلیمونه دي کړي دي دغه ځای ته یې رسولي دي بیا د هغې نه په شا شوي دي دا زموږ د مشرانو ټولې غلطۍ دي اصل کې چې د خپل اولاد او د خپل بچي دي خیال نه ساتي زه به دا یو خبره وکړم چې دی په کوم لارو باندې تللی دی په کومو ځنګلو دی تللی دی څنګه چې د لیاقت به یې دا خبره وکړله د چې څومره منډې تړلې والي دي نو بس هغه الله لیدلي دي او دی ټول عالم لیدلي دي دا زما د تره زوی و موږ دا 15 ورځې دلته کې چې څومره ډیوټۍ څومره شوګیري موږ کړي دي د ده کور ودانې د ده پلار د ده ټول لکه دا خبرې زما بلکل د خولې نه راځي موږ ډېر زیات پریشان یو د ده کور والا بس هغه خبر شوي دي چې کله کټ موږ په دې دروازه باندې ورننه باسلی دی باقي موږ دې ته چې څومره شوګیرۍ کړي دي دا خلک موږ واپس کړی دی دا زنانه دا څومره یا حسین دا ډېره لویه محله ده نو زه به دا خبره وکړم چې بس دا د الله له طرفه وه او مشوره پکې ونه او داسې ایجنټان دي چې دلته دا شنه باغونه وښیي چې تا زه یورپ ته بوځم جرمني ته یې بوځم او بیا هلته هغه ځنګل چې بیا به صرف یو الله یي نه اوبه یي نه خوراکه یي هېڅ قسم داسې دغه نه نو دی د ډېر زیات د ټینشن د وجې چې دی نو دی هم خراب شوی دی چې په هغه ځنګلو کې دی پاتې شوی دی او دا د افغانستان یو ایجنټ دی نو انشاءالله د دې غم نه پس به بیا هغه ایجنټ موږ راغواړو هغه قدر دی هغه سره به خپله مطالبه خپلې خبرې ومونږ کوو د دې کیسې نه خو به ډېر خلک خبر شوي چې لیاقت به یې د بیلاروس نه خپل رشته دار راوچت کړی دی راوړی دی سوشل میډیا را سره چا رابطه کړې ده چې زمونږ هم داسې مړي پراته دي جان صاحب تاسو ته چې څنګه ما دلته کې ناسته کې یو څو د مسنجر میسیجونه وښولو چې ما سره یو 2-3 کور والا رابطه کړې ده
چې د الله په خاطر باندې روري دا لکه خامخا تاسو په وساست باندې خلکو ته دا پته ولګي چې را د دې مړی راوړی دی چې دا تاسو څنګه راوړی دی هلته زموږ مړی پروت دی مهرباني وکړئ موږ ته لار ګودر وښیه چې دا موږ راوړو نو تاسو د دې یوې خبرې نه سوچ وکړئ چې دا څونه ګران کار دی خلکو ته لار ګودر هم نشته دی چې دا به دې اوس راوړو به موږ څنګه خپل مړی مطلب مړی پراته دي په ځنګلو کې پراته دي خو د راوړو بندوبست راوړو بندوبست نشته یا هلته کې په مردخانه کې پراته دي یا هسپتال کې پراته دي خو لکه څنګه به راوړي چې ته ول ډاکومنټ نشي جوړولی بیا ول دونه پیسې نشي پیدا کولی دا به راوړي څنګه دا ډېرې ناممکنه خبرې دي کنه نو د دې لپاره زه د دې خلاف نه یم چې رګنې څوک د یورپ ته نزي بالکل یورپ ته لاړ شي د تعلیم خپل تعلیم په بچو باندې وکړي د تعلیم په ذریعہ باندې لاړ شي په لیګل طریقه باندې لاړ شي دلته کې کارونه ډېر دي بل مهنت دلته کې وکړي دا کول که دلته کې مهنت وکړي نه دلته کې بلا کارونه دي دا نه چې دلته کې وسایل نشته وسایل هم شته دي کارونه هم شته دي خو دلته کې کار نه کوي یورپ کې به زه کار کوم ټول خلک د شارټ کټ په انتظار کې دي د هغې په وجه باندې زموږ دا کول چې کوم دی او د دې اصل کې مین وجه څه د حقیقت څه دی دا ما بل ورځ هم یو میډیا والا ته وویل چې خلکو ټیک ټاک یې جوړ کړي یو پاکه جوړې رایستي او هغې خپلې خپلې بلډینګونو سره تصویران وباسي او دا خلک لیوني شي چې کنې دا خو هغه د فلم او د ډول سورنا هغه پاټ ورته جوړ کړي که نه چې یاره کنې حقیقت خو څه نه چې کنې هلته کې ژوند څه دی ژوند هلته ډېر سخت دی د دې ځای نه ډېر سخت دی نه د الله په خاطر باندې د خپل بچي په داسې لارو مه پرېږدئ د دې دغه ستاسو د چینل په ذریعه باندې زه د خپلو ینګ ته چې کوم دی یو ریکویسټ کوم یو ته یو انفارمیشن کوم چې یاره تاسو د الله په خاطر په دې لارو مه ځئ بالکل الله هم یورپ ته بوځه الله هم د ښه نه ښه ځای ته بوځه خو په لیګل طریقه باندې دا لیاقت بھائی هنرو خپل رشتہ دار د بیلاروس ته ځنګلاتو نه راوستو و یاد ساته د یورپ په ځنګلاتو کې ډېر شي پښتنو لاشونه پراته دي د بیلاروس په ځنګلاتو کې د ډېر شو پښتنو لاشونه ځکه پراته دي چې د هغه سره په سوشل میډیا رابطه کېږي تا خو خپل راوړ خو زمونږ د هغې خو میاشتې وشوې پرتې دي نو څنګه به یې راوړو نو زه حیران دی پښتنو ته یم چې دا پیسه د خواهشاتو د تکمیل ستا د دې ژوند نه اهم دی یا ستا په کور کې چې دا کم خلک پاتې شو نو دوی به څه کوي زما دا پروګرام به زه شور یم دا ایجنټ صاحب هم اورېدی کوم ایجنټ صاحب چې د ښکلې ځوان لېږلی دی ژوند یې ختم شوی دی زه هم دوی ته هم ریکویسټ کوم مخکې د دیر یو ځوان او د هغه یو زلمی رور چې د هغه یو ایجنټ دوکه کو ویلېږو بیا ورته وایي په اټلي کې په کښتۍ کې اور لګېدل دی نو پته نه لګي حکومت ته هم ریکویسټ کوم څومره خلک چې الیګل کارونه کوي د خدای دپاره دا نسل د دوی د ښکار کېدو نه د دوی په لاس کې د خرابېدو نه نور وساتئ ډېره مننه